رسول الله صلی الله علیه وسلم وينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة الى السماء الدنيا چې کله د شپې د درې مېسه شي درې مېسه سمانا د دې یوې بجې نه واله تر سار اذان پورې نو زمنګ رب العالمین دی اسمان دنیا ته راکوشي او فیقول وی رب العالمین دی انسانانو ته یو څو اوازونه کوي چې د خزانو باچا دی هر قسمه طاقتونه خزانه قدرتونه د الله په لاس کې دي نو یو आवाज وي د رب العالمین دی چې مَن يدعوني فاستجيب له شته څوک چې زمانه دعا وغواړي او زه د دعا قبول کړم دویم आवाज کوي مَن يسألني فأعطيه شته د چا څه حاجت او سوال چې هغه ول ورکما شته څوک حاجتمن چې داغه د رزق حاجتي داغه د صحت حاجتي داغه د قرض ختمولو حاجتي داغه د بچي حاجتي داغه د واده حاجتي چې دا ول ورکم او دریم کوي आवाज چې فمن يستغفرني فاغفر له شته د څه بخنه والا چې مانه بخنه وغواړي استغفار او زاغه ته بخنه وکم دا د بخاری حدیث دی خو بیا د مسلم کې اوسره دادي وی فلا يزال كذلك حتى يضيء الفجر وی دا وازونه الله رب العالمین کوي چې تیر چې سار اذان وشي ګوره د دنیا د بچیان خو ملنګان دي دا صحت کې الله ته محتاج رزق کې الله ته محتاج ساغسترو کې الله ته محتاج زمنګ دا وزیر زمان او بچیان دا ټول فقیران او ملنګان او غریبانان دي خو کو چرته یو باچا وازو کو چلګه زبر باولی تر اعظم او چې د کم سړی ضرورتي نو پاک ټیم به وتا غسیز ملاويږي صبر د دنیا بورواني خزه ونر چې هغه په خپل ملنګ او غریب دی او موت سره کی د کم ذات سره چې د علم خزانه دی وسره دی د اولاد خزانه دی وسره جنتونه دی وسره هدایتونه دی وسره علم دی وسره ایمان چې څه شي دې دغه خزانو مالک الله دی د بادشاہانو بادشاہ دی اغه رب العالمین و دا وازونه کوي چې چا څه دعای چې قبول کو کله چا سوالي چې پوره کو که څوک څه بخنه غواړي چې معافي نو پښمنی کې د دعاګانو ډېر اهتمام ساتي